ज़ाबत والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين. فلما تاسو طويل مولانا سے لگ بدل خارج کی کوئی کہ خبر واحد درې قسمه دی، یو تا غریب وای، دویم تا عزیز وای، او دریم تا مشهور وای. اوس برا شو دا چې کوم غریب دی او فرد ورته دا غریب او د فرد په منځ کې څه خاص فرق نشته. صرف دونه تاسو ته ما ویلي چې فرد یا غریب دوه قسمه دي، یو ته مطلق وای، یو ته نسبي وای. چې مماوي دا چې مشهور در نسبي وای، نو عموما د مطلق سره فرد لګېږي، خلک فرد مطلق وایي، او د نسبي سره څه لګېږي؟ غریب نسبي. اوس مولانا صاحب دا مطلب ډېر ضروري دی. انشاءالله زه به اجرا کوم په دې چې اجرا کوم تاسو ذهن کې به خبرې ټولې کېږي که نه. بعد وخت یو حدیث به ما ته پته ولګي دا غریب څه په یو موضوع د مواضعو کې راویه وه، نو دا محدثین دی د دې په خبرو د الله رحمت باندې ډېر بې خدمت کړی. لږ نه ډېر موږ ته خو د هر کچ پراته دي، موږ وړای دې څنګه کوو، دا یو انواع پراته ده. محنتونه خو دې خلکو کړی دي، دې محدثینو ته تم وکړي چې ګورم چې دلته د امام مالک رحمت الله علیه خو یو دی د نافع په شاګردان دا حدیث مو مالک نقل کړي عن نافع، نو مالک متفرد دی یو دی. هسې نه چې د دې نافع بل شاګرد چې دی نو دوی لګیا دي تتبع کوي، کتاب کې تتبع کوي، هغه زمانه کې کتاب نه و، نو دا خبره به ګرځېدل. دې به څنګه ګرځېدل؟ دې د نافع په شاګردان وکتل چې د نافع شاګردان وو، یاره یو شاګرد دی په یمن کې دی، دا خبره یې ورکړل، هلته یې تپوس کړی دی، ته به د نافع شاګرد دی وو، یاره دا کې حدیث دا د نافع نه اورېدلی دی؟ هغه وایي او ما اورېدلی دی، او پته ولګېده چې د مالک بل ملګری پیدا کړ. اوس حدیث د غرابت نه ووته، د تفرد نه ووته، حدیث غریب شو، دا حدیث شو. که دوه ملګري پیدا شو، څه شو حدیث؟ مخکې مما ظن به انه فرد، مخکې پې ګمان د دې شوی چې دا فرد دی. اوس حدیث یا عزیز شو یا مشهور شو. دا تفرد چې د محدثین کوي او د دې متفرد راوي دپاره ملګري ګوري، دې ته تتبع او تفتیش ته اعتبار، دې تتبع او تفتیش ته څه وایي؟ اعتبار. ورو د هر چا بله اصطلاح اعتبار په لغت کې بله معنا ورکوي، اعتبار په فقه کې بله معنا ورکوي، او اعتبار په حدیثو کې دا معنا ورکوي. دې تتبع ته اعتبار وایي. اوس مولانا صاحب ځان پوه کړي، اوس دا کوم کس چې ما مینده کړ د مالک ملګري مې مینده کړ چې کوم حدیث مالک نقل کوي عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم، هم هغه حدیث ما ته نقل کړ د مالک یو بل ملګري چې هغه مثال په توګه سفیان ثوري عن نافع عن ابن عمر. اوس به څه کوم؟ نو دا مالک متابع شو، څه ورته ویل کېږي؟ متابع صیغې د اسم مفعول سره. او چې دا کوم ملګري ولا پیدا شو، نو ګورم چې د ده او د هغه یا به حدیث بالکل هغه الفاظ دي، هم وایي انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوى، دې وایي انما الاعمال بالنیات انما لامرئ ما نوى، یا به الفاظ بدلې خو مفهوم راغی، الفاظ بدلې خو مفهوم بسي انما العمل بالنيات انما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته الى دنيا لپاره او امرأة ينكحها او دبل حديث الفاظ يتزوجها، دا هیڅ فرق نشته. د دې متابع او د دې بل ملګري چې دا کوم ورته مینده کړو د ده د هغه الفاظ بالعلمي یو دي یا الفاظ جدا دي خو مفهوم یو دی، دې کې فرق نشته. نو دا به متابع شو. ګورم چې صحابي یو دی که صحابي جدا دی. نو مالک نقل کوي، دا یو فردي مثال درته وکړم، مالک نقل کوي د نافع نه، نافع نقل کوي د ابن عمر نه، او ابن عمر د رسول الله مبارک یو حدیث نقل کوي چې الشهر 33 مساله.
اوس دلته مالک پته چې کمبل مرګري راووته هم نقل کې د نافع نقل کې د ابن عمر او اتحاد في الصحابي راځي نو دا ربي متابع شو تابع متابع شو ربي متابع شو په دې جو متابع سند مندوب شو راوځي قوي شو سند حدیث مندوب شو او که صحابي جدا حديث جدا نه دی انت نافع نقل مالك عن نافع عن ابن عمر او ده مالك ده بالمرجري عن نافع عن ابي هريره نور حديث مرة نو دارو به خودی مطابع خودی دویم تبابیا شاهد ویما دویم تبابیا شاهد یاد دې جو خبره دا تطبع د حدیث غریبه چې بالمرجري ورته کوم دراوی لپاره دې ته اعتبار وایي کمرګری دی ورته پیدا کړ یا صحابي یوي یا صحابي وجودي حدیث و مرای دا حدیث الفاظ نه بعینه غیري یا دا حدیث الفاظ نه جداوي او معنا به وي نو که اتحاد و صحابي کې روبه متابع به متابع او که اتحاد و صحابي کې نو روبه متابع به شاهد دا علماء په استدلال کې دې ویلي کې ان شاء الله دا ډېر درته نو تاسو په دې پېښه دې په ما سوال کې دا حدیث په فرق دی او غریب دی او دا حدیث مشهور دی اوس بس کې ورته او محرم دي دا دواړه محرم دي مثلا یا دواړه مثبت دي مثلا اوس بس کوم ورته نو دا بہت منجور دا ما حدیث فرق دی او دا مطابق مثلا موجود دی دا متابعين ما سره موجود دي یا باندې خدا دې دلان پیدا ما ته دا حدیث کا نقل کړی دی او دې کې فلان کې راوي متفرد او ضعیف دی دې کې فلان کې راوي دی او ضعیف دی تصدیق په ضعیف باندې او عمل فرض ثابت دی زبر کې دا بالکل معلوم کې دا راوي ضعیف دی او په نسائی کې راته مطابق اثر موجود دی ابن ماجه کې بل مطابق موجود دی بدائل قدسی سنت بدائل قدسی کې بل مطابق موجود دی هغه صحیح هغه صحت د معیار راویان ما سره شاهد موجود دی په بلان کی کتاب کې نو دا خبرې به تاسو په دې ویلي کې ان شاء الله راځي او دې ته تاسو پوښښ ورسېږئ کنه اوس ما کې راځه فإذا ينبغي للمحدث أن يتتبع أسانيد الحديث محدث لا إذا أحاديث الحديث تتبع كم حديث غريب غريب مدير في تاريخ تتبع جوامعنا جامع ستوي لك صبر قوام دا حدیث دا کتابونو اقسام بدتخیم یو دا حدیثو دا کتاب تا سوی جامع وی بلتا مسند وی بلتا جزء وی غروان دی رجی نمونا ودی رکوٹی کتاب کتا ظلمان سبل کری دی ولی صبر کوا نو دی بتتبع کئی ان یتتبع من الجوامعی من الجوامعی يتتبع اثر متعلق دی تتبع کئی دا جوامعنا دا مسانیدنا دا انسان تتبع کئی ليعلم إذا محدث تفتح لكي هل شارك ذلك المنفرد غيره أم لا جاء شريك للمنفرد راوي سره فلسف كنا آيات سره فلسف شريك اشتاك كني كذا حديث متقى راوي لي أو قانون بيداشي نقوي بشي ويسمى هذا التتبع بالاعتبار عند المحدثين محدثين دي تتبع تسمي لكي اعتبار ولا محدث أغا كسته جاوة مطابق بيجري شاهد بيجري تتبع مكاي تقول الجران كار لسا لآية الحديث تبا خبري أجمع تابد مخي بيجم كنا بمحدث جاده بيجري شيء آغا لحديث شغل لري رواية هم أو دراية هم دار دراية اعتبار بيجري مطابق بيجري شاهد بيجري دي سيدنا خبردار لبني ويجي أنا هو المحدث به والخبر المشارك للخبر الغريب على قسمين يوم متابع والشاهد المتابع هو الخبر المشارك للفرد هو الفرد نشو ويجي كمان مخي في جمان ده فرد الشبيه سمعوا مخي في جمان ده جاشع ده فرد نو خبر مشارك ده فرد فرد ده ما كما الفاظ العربي تدوين يا معنى فقط الفاظ بلاد معناه يولا سر الاتحاد في صحابينا ديتا ويسمى الخبر الذي ظن به انه فرض ما في بجمان شو فرض شو او حديث شو او قصيا مشهور شو هذا متابعوي ففتح ليس او معنى لغوي او معنى وجد مناسبة واقوال كذا وجد تصحيح اتباع كذا شولا
متابعة قسم لري ما ته وګورئ متابع هغه دا دویم څه شي شو چې صحابي وایي متابع مثلا روبي متابع دویم څه شي شو اوس دا متابع په قسم لري یو متابع کار یو متابع ناقص دا بدل دویم اشاره دی ملي روبي حدیث ته دا څه شي شو روبي دا د صدر تبع فرض به اجرا کوي ان شاء الله نو یو متابع کار یو متابع ناقص متابع کار څه ته وایي اذا كم مشارك دلاوی دی کنا نو پټول سند کې با دې هغه سره مشارک بچا کوي یا دا سوایا چې دې په متابعت د شیخ دلاوی سره د مالک د استاد سره بس د مالک متابع شو چې مالک کوم استاد نه نقل کوي دې په معنا نو دا وایي چې یا متابع دی د شیخ دلاوی سره لکه وایي او یا څه ټول سره دې ته متابع او یا بلا متابع دا متابعي او متابعت په شیخ دلاوی کې نه په شیخ او شیخ منفوق کې وي دا کمال کې لکه دا بل سره بل مثال درته کوم درته واته کولم دې زید نقل کې عمل نقل کې بکر زید نقل کې عمل سوچ کوا عمل نقل کې بکر نقل کې خالد نقل کې ابو هريره قدرت کې راشه اوس دلته د زید په ځای باندې څوک راغی ثابت یې نقل کې عمل هغه زید نقل کولا چانه عمل دلته څوک نقل کوي ثابت نقل کوي چانه عمل بکر چانه خالد چانه ابو هريره مشارکت د چا سره راغی د شیخ په ځای شیخ بي شیخي حضرت تجاره نقل کوو سره مشارک یا ټول سره دی کنه نو دې ته متابع او کچرته دا حارث متابع اوس کا حارث زید نقل کی عمل نقل کی بکرنا حارث راشبل اوس حارث نقل کی ثابت نقل کی بکرنا نو مشارکت شیخ دراوی کی راغلی بجا کی راغلی شیخ کی یا پر دې ته متابع نه حساب متابع د دې په رتبه کې دا ولا وی چې هغه مضبوط دي مرتبه کې او دا ناقص دي مرتبه کې لاندې دي نه رتبه کې فرق نشته دا صرف دوی تاسو یو اصطلاحي فرق دی اطام دې ټول سند کې دي دا نیم سند کې دي ناقص وته نو دا په باندې دوستان اس د حدیث چې په دې کې خبر او مناظره کوي اذر پر ځای په ورکه به دا په تابع ناقص دي نو دې ناقص ناقص معنا دې څه کوي چې کمزور دي خدای پاکا ناقص معنا نه کوي او مناظره والا ذکر کړی او دا کوي محدث وي دا څه کوي ناقص دا معنا نه کوي دا کمزور دي دا نقصان دي ناقص څه معنا شابه دي چې ټول سند کې نه دي پدې کې ټول سند کې نه چا کې پدې کې نو دا بعد خلک نه کوي خواه نو ځان لپاره خپل اجتهادونه کوي او د مصطلحات خپل تشریحات کوي د مصطلحات او تشریح ته نشي کولای د فرد او تشریح اختلاف کوي د امام ابو حنیفه او د امام شافعي او د مالک او د احمد او د فرد او تشریح ټول یو شان دي اختلاف کوي په دې کې چې دا مستحب دی دا سنت دی لیکن د مستحب تعریف ټول یو شان دی اختلاف په دې خپل نه سره وی دا چې اختلاف کوي تو کوئی دا واجب دی تو کوئی واجب او معلوم نه دا فرض دی او دا واجب تعریف ټول یو شان دی اختلاف به دا دو محدث دا روحات په میاس کې متفاعل تعریف ټول یو شان دی نو مفعول به تعریف ټول یو شان دی نو مستفاعل تعریف مدارس نشي کولای نو مفعول به تعریف مدارس نشي کولای دا څنګه دي مصطلحات تعریف نشي کولای ولې خدا د ټول حدیث بنیاد روان دی دا مدار باندې چې روان دی نو اوس په پیښه په خبره مطابق کتاب څه وایي شابه چې مشارکت د راوي سره ټول سند دی دوی تعریف په چې مشارکت د راوي سره په شیخ او منفوق ټول کې او مطابق ناقص څه دی لیکي چې مشارکت د راوي سره په چا کې وي په شیخ په اسناد سره شیخ او شیخ کې یا برکه وایي دا دوه قسمه شو ما کې راوځو المتابع الطعام وهو ما حصلت المشاركة فيه مشاركة سر إذا ذا الفعل ولا غيره يعني ذا الفعل تجليه معناه مشاركة فيه الحديث تراوي سرا والشيخ تراوي مثال التقييم
الشافعي عن مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الشهر 29 عموما. هذا حديث لا توجبنا عليك إلى هذا حديث ما نرى توقع تأخذ نفسك مثال كيف يشبهما تخبر تفسيرات الترمذي पूरे तफसील में हम लोग क्या शौकम देर जुदा बसीक है तो याद हो साथे मुनासिब इधर पर मिसाल की और हदीस पेश कर अरे हदीस के तुम्हारा तरफ बने के जो मिसाल है तो मुझे पता है तो मैं मिसाल है الشهر الناس غالبا يوكم دير غالبا فلا تصوموا روجه مني से حتى تروا الهلال قولي دي شو نروجه مني से ولا تفطر افطارا مكبه يختار دي حتى تروا كمية شبني وفين هم عليكم فقط أخبار نفوشي لكي لا قوليات فمسألة هم غمامرا نفطر كمي لبعيد كتسلاتين ما كمية شبدير خوش معه بس تو شروعي ما بحثته फिर बता ले कि हम मिसाल तरह से तरफ लेकिन अब दिल की और सबक है पूरा ये और सबक है इख्तिलाफ तमदारी और इश्ता और रिश्ता म्याश और करते फंसे गए वजूद के एतबार से करोयत के एतबार ओ हो दौदी खबर ली सिर्फ तुम रोशी इला हदीस فهذا حديث مما ظن به انه فرض عن الشافعي الى الشافعين دا غريب وشافعي بمتفرد ثم وجد له محدثين لجال تتبع يوقع اعتبار ثم قريب من الشافعي سيتفاعل ثم وجد له الشافعي تفاعل المطابق وهو ما رواه البخاري عن عبد الله بن مسلمة امام البخاري نقل جانا عبد الله بن مسلمة انا قال مالك نقرا وقت الشافعي نقل داود مالك نزل عبد الله بن مسلمة نقل مالك وقت مالك عبد الله بن دينار نزل عبد الله وقت ابن عمر ذات صحابي أولي إلى مثل قال أشهر 29 ولا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروا فإن عليكم فأكملوا العيد 30 ألفاظ مقتل مشاركات فألفاظ مفهوم بار كراهه وهو متابع تام ورد هو من جاء تراجعه دا عبد الله بن مسلمة متابع تام مالك لكن تام وايو خدا ذات استلاء بدل شوا وسط حديث عبد الله بن مسلمة مطابق تام شو اصل کے مطابق عبد الله بن مسلمة نے شافعی سے وہ اس بمنکر دی عبد الله بن مسلمة مطابق نہ وایو وہ بچا کا مطابق وایو یہ خبر نہ کوئی شے پتہ اصل مطابق شو عبد الله بن مسلمة مطابق شو لڑا دوائی شافعی وہ تو اس عبد الله بن مسلمة مطابق نہ ویما اس تو پہ اصطلاح کے مطابق بچاتا ہے خبر دا عبد الله بن مسلمة کوئی عبد الله بن مسلمة مطابق ضرور ٹھیک ہے وہ اصطلاح کے بچاتا ہے اگر خبر دا اگر حدیث دا عبد الله بن مسلمة روی اب مطابق شو دا اگر حدیث دا الى شافعی رحمۃ اللہ علیہ او کم یوم مطابقات شدی والا اس میں سر اصول سے کہنا کم یوم شو تام شو بلے تام شو مشارکت چا کرانے شیخ تشافی یا دازل شیخ مشارکت بلور سلام کرانے لك عبد الله بن مسلمة شارك الشافعية مشاركات بدغي إجابة من فاضل روي ومفروض زي ما قالوا فالشيخ الشافعي كمان أو المتابعين ناتسته وما لا أغا خبر ده كل ما هو كنا إذا متابعين أبو صغيرين أخذ سبب أخلاق الله خدايا شيء مشكلة ده نقول جواب نقول اس ماوی کے مطابق نجاس قسم شو ده خبر نجاس وما خبر وما أرى خبر ده وما أرى خبر ده کہ حاصل مشارکت فيه بل خبر کے دراوی سرا و بشیخ ده شیخ دراوی یا من فوقه ده استاد کے یا حتی کہ صحابی کے رہے دا صرف صحابی کے مشارکت رہے دام شو سرد اتحاد الصحابينا لا تقرأ تفريقنا الصحابي بدل شيء شاهد مثاله ما رواه ابن خزيمة من طريق جميل اتصال الدعوة عاصم ابن محمدنا عن جده محمد نے ٹھیک شو خبر عن جده او عاصم ابن محمد نقل کی نقل نکلا عبد الله ابن عمر دے لفظ بدل شو کملوا 30
لفظ بدل شيء لك كملوا دا متابع ناقص دا حديث شافعي لدي ذكا عاصم ابن محمد الشافعي سر شريك شو والصحابي كده شيخ الشافعي كيف نشو شيخ الشيخ كيف نشو غير شو يعني كمية أو فكملوا أو كملوا معنا يا ولد الفاظ بلا الشاهد هو الخبر كل وجه شاهد خبر هذا خبر دي مشارك تفسر لتبدأ معنا يا الفاظ الدعاء يوجد معنا يا وشوا يا معنا فقط الفاظ بلا وصل الاختلاف في الصحابة وهذا أي مثال لكم مثال ما رواه النسائي من رواية محمد بن حنين عن ابن عباس ورأتها أبي عبد الله بن عمر لن تسوق ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا رأيتم الهلال فصوموا فإذا رأيتموه فأفطروا الفاجر لا يمكن الفاجر لا مفهوم مثل فإن قم عليكم فأكملوا العدة 30 وده حديث شاهد رواية الشافعي ولما يجي حديث شاهد شو خبر شاهد شو أصل قرآني شاهد ليه وما أوجد في اصطلاح كتابة شاهد أو متابع رواية لخبرها هذا الحديث اللي خبر شاهد شو ده رواية أو خبر ده شافعي سرا ذكا ده خبر مشارك له ده خبر ده شافعي سرا فرواية ده خبر کے معنى الفاظ بلالي ورسالة اختلافنا صحابي کے خبر بیان شي سمې وې چې کوم راوي باندې وکم خبر کو ګمان نه فرق کړو د غریب کړو نو دې او ساري د پر تاسو کوي چې مرګ رښتا کوي رښتا نو دې تاسو ته څور جواب را اعتبار جواب را څور دا وایي وای پر طالبانو څور دا وایي اوس کومه مرګ دې دغه نو بیا صحابي ولا هغه د یوه یا بلای د صحابي جوړوي نو به خبر متابع شو به تسویل کی مشارکت برابر الفاظ معنا دوړ کی مشارکت دي او کثر معنا کی مشارکت دي او کنجرته صحابي یو نو بیا بخالی نه بیا وتا راوی کی دا کمتا پیدا کو دغه مخ کی راوی سره په شیخ کې یا په ټول سره کې شریک او یا په بعد سره کې شریک دي په بعد شریک دي نو په ټول کې شریک او به خبر متابع دویم ته متابع تام وایي او کله بل قسمو نو به متابع دویم ته متابع ناقص وایي خلاصه خبر واحد من حيث المنتهى لما تقول لو بل تقسيم تذكر في خبر واحد باعتبار المنتهى سره درې قسمه دي یو ته مرفوع وایي یو ته موقوف وایي بل ته مقطوع دبل تقسيم دي مرفوع على موقوف بهذه خبر انتهاء رسول الله مبارك الله يعني قول فعل حال تقرير صفات رسول الله صلى الله عليه وسلم غير مرفوع او كانتهاء الصحابي علينا قول ده صحابي فعل ده صحابي تقرير ده صحابي موقوف او كانتهاء التابعين عليها قول ده التابعي فعل ده التابعي تقرير ده التابعي مقطوع وتابعي وسبيش بخبر مانه يا ده بشي جب انتهاء الصحابي عليه وسلم ورتواي بدور واي او کے انتہا پر پیغمبر مبارک علیہ مرفوع والصحابی علیہ والتابعین علیہ خلاصہ خبرات وهو على ثلاثه اقسام المرفوع الموقوف والمقطوع المرفوع لغه من رفع زد وزعل معناه وجد تسبيحه فانه بياكي مرفوع جدي مسمى شبه ينصر فالمرفوع لرفعه الى صاحب المقام الرفيع ذكر شاكر سيد المرفوع شويله اغزاتا يا النبي المقام خاوندي وهو النبي صلى الله عليه وسلم واصطلاح المعروف واصطلاح نسبة شبي إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة فإذا يحصل من التعريف أقسام أربعة للمرفوع وأمثلتها كما يلي رواني مثال المرفوع قول سري أن يقول الصحابي أو غيره يا صحابي وي يا غير صحابي تابعي وي لازم هذا سند متصل أصبح لازم هذا سند متصل صحابي وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا تابعي وي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ربي
مرفوع شو سند کې ټول راویان دي متصل شو او دویم چې شو مرفوع شو او مرسل شو ورپسې شو مثال د مرفوع ډول ان يقول الصحابي او غيره قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا مثال د مرفوع ویلي ان يقول الصحابي او غيره فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا مثال د مرفوع تقرير ان يقول الصحابي او غيره فعل بحضرة النبي صلى الله عليه وسلم كذا تعريف حضور كذا كاره ولم ينكر عليه او عليه السلام مرات انكار ونكر او دا حضور کے عمل منقاد شرع کرے مثال مرفوع وصف سے ان يقول الصحابي غيره قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قول میرے السلام احسن الناس خلقا احسنوا بشو احسن لگا کہتے ولے لکان اسم رسول الله شو او احسن خبر او رسول الله خبر مقدم کے احسن مبتدا اسم مؤخر کی خدا بیان تو احسن ٹھیک كان رسول الله صلى الله عليه وسلم احسن الناس خلقا تقلب الاشتوق فيه فإذا كل واحد من الاقسام الاربعه ينقسم الى مرفوع صريح وحكمي بس قدام حسب ما فكر لندمنا مسبقا مرفوع صريح ومرفوع ثم لما بار مقام الاستدلال کے بعد یا تبدیل کے واجب مرفوع صریح خدا کا اجماع ہوئے کہ صحابیوں کے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کذا اور مرفوع حکم صدق اور صحابی رسول اللہ اور صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خدا صحابی اذا قول بي لكن اقل الاولاد دخل الاجتياح وين دا صحابي دا اهل كتابنا اخذ نامنا كي مولانا صاحب زمان روزانه پر سبق کے رہتے دا تو کوئی ان شاء اللہ پڑھیں او دا تو وجه زموږ د ترمذی خصوصیات باندې ان شاء الله چې دا غیر پورې درایت الحدیث کو ان شاء الله دا موږ توجه را ان شاء الله تاسو په خپل پاک ډیر خشتخ کولې د احادیث ماهرین دي وګورئ تاسو باندې توجه او بل د خصوصیات د ترمذی دای چې موږ د هر یو حدیث د مسائل مستمده کړو دا څنګه وایي دا په اوایل او استاد باندې ذکر کړي دا سه حدیث برای تاسو ته د یو حدیث د موږ په دریش مسائل وروباسو دا څنګه وایي دریش مسائل شر مسائل دلس مسائل دا ضروري خدا شی دی جواب د حدیث ترجمه کوله چې موږ تقبل ولې رسول الله مبارک د حدیث د څومره مسائل او د تاسو ته د ټول فقه جواب کو دا عبارت النصر باندې د اشاره النصر باندې دا دلالت النصر باندې د اقتضاء سره باندې نو تاسو ته د اصول فقه مباحث کوي مکمل ان شاء الله هغه جواب د تکاو د سره چې دا د کتابونو په وځای او حدیث په باندې یو واده چې سره ترجمه نه ډېر آسان شی دی دا فرض باندې خلیفہ کی بخاری ہے بالکل ٹھیک وہ یہ تو ربی غلام ہونا چاہیے بخاری دا سے کتاب نے کہ کمزوری بلائے غیر کے قوم طالبان شاعر او کمزور بلائے غیر قوم طالبان شاعر او کما مندے کمزوری غیر طالبان شاعر هل ترمذی دا حدیث کتابوں خدا نے دی صرف ترجمہ لگتا ہے یہ حدیث کے تو مجھے دا پتہ چل رہا بس تو ہے لیکن اصل مقصد دا احادیث و ایردان ہے دا دمو فقہ سے جب کوئی فقہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ تقریبا کی گانے نہ لگا ہوئے شربت کے بعد امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ مقول کے مشین تریشن نہ لگا ہوئے چلانا پہ ہوگا دا قرآن حضرت مسائل ہوگا نو فقہ جنوی شین ہے فقہ احکام دی کہ قرآن و سنت تا ودری دی پتہ لائے ہوگا آغا فقہی جزیات و تدربات کرنا جب کتاب تو مقصود کے جامع صغیر و جامع مدرک جامع کبیر اور شامی جو علمگیری کی کم مسائل کی تنشی ہوئی اور روباش کرنا جنا مسئلہ لیکن حدیث و اسمانی ہوئی نظام الحمدللہ یو خصوصیت بلئی کہ مقبل ترمذی کی مکمل تاخیر پورے رابعہ والی محاصل مکمل اور بیانا مطابع و شاہد پر آواز دا ضروری چیز ہے اور دریما خبر بدن مدالی کہ مسائل مستمدہ آواز بالکل مسائل مستمدہ بیون قریب انشاءاللہ اور دا اصول فقہ و اصول حدیث و مصطلحات و اجراب و حقیقہ
نو که توجه راکړه نو انشاءالله تاسو پیدا به حاصل شي او که توجه نه کړه مالا نو طالب قول به ګمراه شي چې کتاب ګورې او یا نوي شي کې خایي یا به هیڅ پیدا نه رسي بس داسې سټ به کوې دغه لوی شی به درنه جوړ شي او په منځ کې به تشتې پرې مخکې ده نو صحابي وایي ما ته ګوره اهم بحث دی صحابي داسې یو قول وایي چې هغې کې رایه ده او قیاس ده دخل نشته لکه یو صحابي د قیامت یو علامه ذکر صحابي څه ذکر کړي وایه د قیامت یا فتن ذکر کړي د قیامت نښې ذکر کړي اوس د قیامت دا نښې یا بل داسې یو عمل ذکر کړي چې د هغې تعلق د ثواب او د عذاب سره د جنت او د دوزخ سره دا په عقل معلومېږي یا یو صحابي د تېر شویو پیغمبرانو یو قول ذکر کړي دا په عقل معلومېږي نه معلومېږي اوس که یو صحابي یو مسله مستنبطوي خو په عقل یې رسېږي دا خو په عقل نه معلومېږي نمبر 1 دا صحابي د اهل کتابو نه قتل نه دی معلومېږي دا چې د صحابي مختار رسول الله نه وي صلی الله علیه وسلم خو دا په حکم د رسول کې دی ولې دوه احتمال دي یو دا چې کېدای شي د خپل ځان نه دا مسله په خپل عقل راوستې وي نو مسله تعلق عقل سره احتمال دا نه کوي چې د صحابي چې دا يهودي مولا نه ولري احتمال دا نه لري چې د عیسائی مولا نه ولري نو ما په کې مخکې شرط کې خاطر چې د اهل کتابو نام نه کوي نو چې نقل د اهل کتابو نام نه کوي انا وایا او دویم څه عقل او علم دخل دي او صحابي خدا وکړم نه هغه ما مخکې فیصله درته کړې ده چې الصحابه كلهم دغه فیصله د اجماع امت ته د صحابه د عدد مطابق اجماع امت ته اجماع مراد اجماع د اهل السنت والجماعت چې کوم مرتبط دي او اعتماد کوي د هغې اجماع د منافقین په توباسو هغې به د پیغمبر قول نه دا دوی په خبره نو ما سوې اوس دې صحابي خو د پیغمبر قول نه دی ذکر کړی دی نه دي فرمایل چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د خپل قول دی او دا کم مرفوع شو صریحي نه شو وایه کم یو شو حکمي شو دا به په مقابل استدلال کې وروڼو په ما به سوال کوي چې وروڼو روایت کې موقوف دی د صحابي قول دی څه نو د صحابي قول صرف تایید کې استعمالولی شم د صحابي قول تایید کې استعمالولی شم دلیل کې نشم استعمالولی د تایید لپاره بالکل نه وړلی شم دا صحابي د قول نه ولې موږ استنباط کوو صحابي د قول نه ولې موږ مسایل وباسو دا نه کېږي صحابي قول یې په دیوال وړو ماشاءالله د صحابه اقاویل خو مرجع دي ډېر خلک د صحابي اقوال له اعتبار نه ورکوي نو مرګرو دا مدقق دی کوئی بنیاد دار و مدار د صحابي په اقوال دغه کې د شاه مالک او د احمد دا ثابت هم درته لیکن مولانا صاحب په داسې قول د صحابي راغی نو بیا به دا په حکم د چا کې وي مولانا صاحب دا مرفوع کې وي الله اکبر په حکم د چا کې شو مثال ته وګوره كل واحد من الاصحاب الاربعه چې مرفوع قولي فعلي تقريري وصفي تقسيمي مرفوع صريحي او حكمي الامثله صريحي ما مرت واما الحكمي فهو ان يقول الصحابي حكم صحابي معروف اخذ كتاب ولنا له ولې کدا چې صحابي کې د کتاب ولنا نقل کوي نو بیا په مطلب ذهن کې وهم راشي چې دا د پیغمبر مبارک قول نه دی چې دا يهودي او یا د عیسائی مولا نه تاویل کتاب ولدا کتاب کې د آخرت او د فتنو او د تیر شویو قومونو اقوال شته بیا هغه محرف دي چې ما پرې نه د هغې په کتابونو کې د فتن او اشراط د قیامت نښې شته د هغې کتابونو کې د آدم علیه السلام او د فرشتو ذکر شته خو په هغې موږ اعتماد نه کوو ولې نه کوو محرف دي نو معروف فأخذ أهل الكتاب والأمنري أن يقول الصحابي قولا لا قولا مفعول مطلق يقول بقي مفعول به يو قولك لا مجال للرأي ولا الاجتهاد فيه ثم
مسألة استنباط النبي غير دخل النساء ولا تعلل له بشرح لفظ أو لفظ شرح منك الشرح على لفظ كيف يقول هذا بالقول رسول الله مبارك نشو لك إخبار الصحابي لأمور منزيونا يفرق الخلق مخلوصين في ذلك كذا مثل آدم عليه السلام سيكل جلوه نوح عليه السلام سيكل جلوه جرد کی آدم علیہ السلام سو بلتا ہوا یا دا عقل معلومی کی مولانا وایا کرے نا دا عقل نہ معلومی کی لا اجتهادی خبر ابن دی دا شرح لفظ نشتا یا اخبار الصحابي لامور اتيه من الفتان فتان قیامت کے نام ہوئے او احوال القيامت لكن إخبار الصحابي عما أغشينا إلى ذلك فعل ثواب مخصوصة يعني كان مخصوصة ما لبيه من ثواب العقاب فأقل ما لبيه أبدا الشارع لا أقل لكن أقل غير دخل نشتع فهو لصحابي في إخباره وقبل خبر والتولك وإن الوسيله وإن لم ينسب أقل نسبة لك النبي الكريم صلى الله عليه وسلم لكن ما يبيه لكن قرائننا قرائن سري إذا كتاب لم أخذنا كي قرائن سري شرح لفظ ابننا قرائن سري أقل أو اتحاد سلام قالوا الاشتاق أنه سمع هذا القول من النبي صلى الله عليه وسلم لكن سري نسبة لك وهو في حكم المرفوع وحكم التجاكش ومرفوع مثال لكم مثال يسجل شو ما تقول لهم يقصد موقوف سجل مرفوع حكمي مثال مرفوع حكمي مثال داسري لك حضرت عبد الله بن مسعود صحابي لا نہیں حضرت ابو هريرة رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے حضرت ابو هريرة رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے وی بعض خلق وینما بعض خلق وینما لدوات منافقین ذکر بعض خلق وینما ومنبر رسول الله صلى الله عليه وسلم باندې على كان وینم ومنبر رسول الله باس کرایه زه ومنبر رسول الله مبارک هغه خلق وینم چې آغاز د قیامت نخونه یو نه اوس ابو هريره چې دا خبره دي چې دا قیامت د نخونه یو نه او د ومنبر رسول الله مبارک باندې وینم دا په اجتهاد او فرض ابو هريره كتاب اخذ فقط لagi adalah jatuh pada posisi di mana Rasulullah mengatakan diri ya masih lekin tak sedar kerja cara diri Rasulullah mengatakan maupun perbuatan entah lazim mana apa soal ke tidak hadis maupun deh lepas jawab pun tidak maupun deh boleh ke pakai kerja itu dapat tuke boleh martabat salah martabat martabat ada kan tidak mampu martabat seleb tu berada tidak mampu yang khas kalau dapat puna yang dia mau dimampu sarihina lepas dia kamdul dan beribadah kamu dikatakan dapat puna sarihina lepas dia sebentar kada mampu sarihi atau mampu hukmi muqabala rashi lebih apa mampu sarihi lah ترجيح والحكم نور يوشي الفرق والإنسان الموقوف لغتنا وقفنا له ويا كرامي وقف بالحديث عند الصحابي ذهب كل الوقوف ولم يرفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم والاصطلاحا ما أضيف إلى الصحابي من قول أو فعل أو تقرير وحاصله إلى تعريف أقسام من ثلاثة الموقوفة لم يوجد موقوف بقول كونه أو دلائل أرسل كده قال علي رضي الله عنه حدث الناس بما يعرفون خلق خبرهم كده أقل أخذ بكله أتحبون أن يكذب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم إلى أن يوضع التكذيب كذلك خبر لخلق الطوب إلى غير ذهن الآخر نوي وشكرا التحسين جديد لوي لا أمر الله سبحانه وإلى ذلك لا أمر الروح ليه ليوضع الفعل
गाड़ी के रवान नबा के दे तंगी नबा पेंडे का नबा तंगी नबा पेंडे का नबा नज़र पाने के नाच तो हम इस्लामाबाद के सरकार सिर्फ नाच ने मान दे के एकदम ड्राइवर से अलग के असर है करके पड़ा लगे ना गई और ये उमरा से तकरीब उमरा से पता से मुशावाले लगे आने खुदाई में भी कुछ दरो चिमन के मुझे तासे मुशावाले सर लगे आने क्या ना और पता से अंदाज लगे आने उसका गई और हर पूरा तैयारी उमरा से सब और ना उमरा से पूरी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात हुई हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु तो दखाफगान ने तकवीनो उल्टे उखड़ले और पकड़ों के नस्बल जेकर और दकीने दरवीने टुकड़े हो और हज़रत अबू बकर व असवेली को नुदामर गरम तुमरा हरारत और पके जो हुजूर पाक से पहले का चिट्ठा स्वादे दे मायूस pada dapat kita dokter kan alari pokok kita bulan pada zaman itu Muhammad Mubarak sahabat Mubarak ntakam le hakikat ini sih kita yang pada kita dua rabusi kita juga deh और जो कि इलाना है बिना राजी मंचे मारा बाद में क्या हुआ इंसान उल्टे हो कि नो खला कभी ना हो तो बता मेरा तो मानते कि ना इलाम क्या मेरे इलाम नहीं और बच्ची की ना जब वो पे वो बोला खुदा ने पर तमाम से पूरे का है वाइल खुदा खड़े हो जाने से और गिने रश्मीली गई और जब दूरी जब ना ऐसे वाक़या से लोग करता है ऐसे वाक़या से लोग करते हैं तो परेशान ऐसे वाक़या हुजूर पाक में अल्लाह बिल्कुल मुसलमान नवाज़ वक्त के दास से परेशान क्योंकि ये खलक को कबाल फकीर रसूलुल्लाह मुबारक से क्या तो ये या खलक को इधर पे नंबर का और दावना सुलमा और के इस को ना समझते हैं ये उसको कोई सा तो अगर गाड़ी वही हाथ सुनना सकता है Jauh itu jamaah tentu saja mata lakukan itu Tuhan bahwa nomor pun kita akhir orang beragama beliau mula nomor pun kita agar spare macam kita nomor pun itu macam kita mau nak pergi ada macam kita boleh kau berdoa asal beres pakai apa ni tidak ada apa ni और हमारा रसूलुल्लाह मुबारक और हदीस है जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बीवा और दानी बच्ची पैदा की है दुआ तो ये बच्ची तबूर वगैरह की दुआ है ऊपर से झगड़ा है ये वो एकदम मस्किल नंबर आया था अगर वो पैगंबर नबी बशा किदा गुस्ताखी का है ताकि उसका लगे जब डॉक्टर भी चाहे वो काबिल इंसान भी या कोई भी वो समझ जाओ जिला से करके हम तस्वीर का है माशूमा नमक की रखे जगह के नमक क्यों अंदर जाता है अगर तेरी मां की वही हद में सुनना से माया है बोल अगर सिर्फ बातें बचे नहीं है लेकिन अकल ना तेरा ली atau syaitan an yukadzdzaba Allahu rasulahu jelas kabar itu tidak ada nisbat lagi Allah atau kalau dia ada orang yang berkhabar masih baca لو موقوف في قوله مثال موقوف في فعله قول تابعين فعل فلان الصحابي كذا مثال موقوف في تقرير سري قول تابعين مثلا فعلت كذا امام عمر فعمر مخبر ذكره فمن كاره ولم ينكر عليه حكم السري ما تقول له حكم لا تلاوه القبول في صحيح كذا وبدل أحدث كذا تلاوه القبول كذا ويان كم قبيله صحیح دے اور نا لوگ صحیح بھی لوگ یا پہ حجت نیولے شم خدا مرسول اللہ دے کہ صحیح بھی کیا بتے یا پہ سے نیولے شم حجت نیولے شم رسول اللہ مبارک ماتا فرمائی علیکم بسنتی وسنة الخلفاء
ورپسې نور راغله المهدي نو درې لفظ دی وي خلفای مو چې زما خلیفه دی زما خلیفه دی زما نائب دی زما خبره باندې ضرور ده ولې نو دې ته ورپسې څه وایي الراشدين راشد تابع للحق تابع ورپسې څه کوي المهديين درې سندونه ورو دا یو سند تر دا اجازه ده او کتا باندې څوک یې درازو کې جوړه دا ونه نه کړی تبا سند وته دا ما سره دا او دا الله سبحانه درې سند خلفا خلیفہ سند د دې سوي معنا او دې څه کوي کما او راشد راشد څه ته ویل کېږي تابع دراه راست رشد هدایت او المهدي الهادي منزله فلوي المهدي هدایت دا درې سند رسول الله مبارک فرمایي او بیا پاس کمرادي علیکم على النظام بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين لا ترى متصل جدا ترى لي خبري كده الصحابه واقوال مجد طبعا ليس صحابي قول الصحابي قول كده صحابي قول ده حديث مرفوع وقابل راغي بیا ودا سلام کوما اذا قول مرفوع طبعا رد کوما بیا ودا قبور اذا قول الصحابي ده حديث مرفوع وقابل ودي راغي دا خپل استعمال دی او استعمال نه دی کله دا خپل استعمال دی زبدا او مانم چې انسان په خپل استعمال کې خطا کیږي دا څه وايي چې انسان په خپل استعمال کې خطا کیږي او بیا مصیبت دی مجتهد د خطا شو بیا یو ثواب شو او که مصیب شو خطا نه شو څه ثواب کیږي ورکی حدیث سے ہر طرح ہوتا ہے رابط جلتے ہیں انشاءاللہ ہوتا ہے تو اجتحاد و متمنن کے لئے خطا شوئے وہ کرده استنباط او اجتحاد نوی استنباط او اجتحاد نوی او حدیث مرفوعہ مخالف راغی جب التوفیق و تطبیق جب سب کو ملکہ توفیق او تطبیق اب تاسو راشي ان شاء الله دا توفیق او تطبیق پاتې او کچره د صحابي دا قول په دا ال قبیل نو چیرېلو پکې دخل نشتا نو بیا په حکم منو کې او بهر کې د صحابي دا اقوال او افعال او تقریرات بل مقامات دي دا انګريزي کې ورته کې ډیګري وایي څه ورته وایي او څه وایي درجة سبوت واي نو يو درجة كده بل فبلا درجة كده بل فبلا درجة عمل لمن نودي نشان كلا بدل تعيين دفار استعمالي كلا بدل تركيز دفار استعمالي كلا بدل مستقل دليل دفار استعمالي مستقل دليل كموزع ما سرشتا يو دليل الدنيا ما سرموزع صحابه نورو په یو خبره باندې اجماع کړي او فیصله کړي دا څه کوي یو صحابي فیصله کړی دا ټول صحابه باندې چپ پاتې شوي دي د صحابي اتباع کړی دا دلیل نه دی خیر راشي امثله اوس ماته دې کې پراته دي ورته شو وخت راځي لا صبر صحته دې موقوف لاول کول چې صحیح دی کنه دی راوي پکې نو ضعیف ولا معنا يحتج به ولحال صحابه كان هو العمل بالسنه هذا صحابه عمل مجادله بالسنه صحابه مبتدعين معلومه كده اذا قال رسول الله مبارك دوري دليل يا رسول الله مبارك يوفي البيت دليل فهي فيصل كذا وهذا اذا لم يكن له حكم المرفوع اما اذا كان او كلام موقوف على قبيل حكم المرفوع فهو حجه كالمرفوع لماذا المقطوع واعتد قطع على الذي وصل او يتفقت ولوي لانه قد قطع عن النسبه الى الصحابي الصحابي هذا النبي عليه السلام نسبه فقط شويه اصطلاح قولي بين التابعين او من دونه من تبع التابعين من قول او فعل او تقرير
تتابعية تبتابعي قول بيتقي أمثلة سليمة مثال مرتوع قولي قول رأي قال الحسن البصري كذا أو مثال مرتوع فعل سليشابسي قول رأي فعل الحسن البصري كذا مثال مرتوع تقرير سلي قول رأي فعل بحدث فلان التابعي ومن كان حكم سلي المقتول يحتج به في شيء من الأحكام الشرعية أستعين استعمال الشرع تعيين تفارا نور داس دين لأنه كلام يفعل وقصد مسلمان كما قال إمامنا الأعظم أبو حنيفة النعمان رحمه الله هم رجال ونحن رجال إمام سيدنا تابعين کو جاتا کو وإذا جاء عن الصحابة يا إذا ثبت عن الصحابة فبالرأس والعين الصحابي قول في إذا بصر الجشم أنبا وإذا جاء عن التابعين وهم رجال ونحن رجال وكما خلق لهم تأرد نسبة تأرد ما خلقه يا بقول سلام ولكن إذا كانت هناك قرينة فأرتكي قرينة من جلالة فرف ذلك لك قول زمان الرابعان فاستذكر التابعين يورابي ذكر کی تابعین حسن بصری والبصری يرفعه الله سبب بصری يرفعه فتو لگے درجہ مرفوع وجود کی تابعین يرفعه کوئی مرفوع بحکم کے خشوع مرسل شو صحیح کرتا مرسل ولے تابعین فرض کے رفع عٹی صحابی پکار ہے تابعین کے رفع عٹی حضور پاک خبر رسائی نبتقف في نقل مبارك لذلك نهم كما نجاش مولانا مرفوع مرسل نجاح لا يحمل رواه الى الصحابه ويوضع له من المرفوع المرسل الخبر الواحد من حيث الصفات انا كنت اقول شويه قلت خبر الواحد من اعتبار الصفات والدلالي لا الله تعالى رسوله ولا سيكون يوصول تجدا کو کے پیشے ماذا قال بیان يو صحيح لذاته يو صحيح لغيره يو حسن لذاته يو حسن لغيره بل ضعيف تجو لا بيتنا طبعا دول ولا بيتنا لغيره في بشيء ماذا ذلك خبر ولا خبر أقسام ذا حديث أقسام ذلك خبر دول راوية موصوف بصفات كمال دلالي अलग याद और आपको भी बता सकूं दलील खबर टोल पर पे सब खबर हो टोल रावियान मौसूफ पर सिफात कमाल दरावी और मावेले खबर आसान करेगा सिफात कमाल दरावी से टोल मुसलमान दी सिफात कमाल दरावी से जब टोल आदिलान दी आदिलान माना से करेवा कि टोल तकवा वाला दी टोल मुरवत वाला दी जनाब मुरवत और जनाब तकवा करने के او درې په سوي یا با ټول کامل العمل دي یا هم په حملنا فرشتہ او ضرورت په سوي یا با ټول سړي ثابتين دي بدا زمانه عدالت کو څه وړي کما څه خبره قابل څه څه وایي من يجمع بين العداله والضبط ټول راوي الموصوف په صفات کمال دراوي سمته ټول مسلمانان دي ټول سړي کامل العدل بس سبب چې روات سے کار نو پرې رواتون سے کار دي او چې څنګه شنو عدالت په کې راغی زبر په کې راغی او چې څنګه شنو مړه اخر کامل شو او چې څنګه شو نو اسلام مړه پټول په یو کې راغلی ټول راغان سے کار دي آیو شات دیم شات سره سنت متصل دی ناصر یو کتاب کې د دې دیم شات سره شاذ نه تاسو ته وایي مبدا یې درنه سبق بس معلل لري څه معلل روان نه روان انا کدا یا نو طبعا باندې ټول راغان سړي سيقال دائما سوي سند متصل دائما سوي شاذ نده ضرورت سوي معلل نده الذي راويان خبر تصحيح لذاته وي كيو راوي يا راويان فحافظك للخفت وي حافظة خراب شوية زبر شتا وما مليه مدكا
दया वरावी द्वारा बयान कर सुनजी नूर सिफात कोल पाकिस्तान सनद मुत्तसिलम ने शालम ने मुअल्ललम ने अकलम ताम ने अदालत मिश्ता सिर्फ हाफिजा के सिरी खिफत हाफिजा बिल्कुल वजह खत्म शवे ना लक खिफत दरीरा की खबर तसहीह हसन लिजातिही वही तो दवाई मुस्बल रहा हसन लिजातिही मुस्तामल जो तो के मुतअद्दद आविर के तो असानी हसन लिजातिही मुस्तामल जो असानी मुतअद्दद व तुरुक मुतअद्दद उस्ताद गुचत शोया यौ सनद इब्राहिम खफीफ मुस्तबत ने बल्कि इब्राहिम खफीफ मुस्तबत ने बल्कि इब्राहिम खफीफ मुस्तबत ने वो चिंतरे कमजोरी और लेश से जोड़ी गया कोई गांव की दौरान हमारे मुताबिक दे गांव की दौरान हमारे मुताबिक और दो तरह खज़ो नाम तू और दुर्जत अफुल दकोरा है ये दो खरीद होता है ना तो ये तमाशा का नोता और बल मिसाल होता तो किताबों के वे जिला व्यवस्था लेता था कि वो किताब ने तोड़े से उन्हें कलर और पढ़े देते जो कोशिश कर रहा मजबूत हो मकासद लिजाती का मुताबिक जो आसानी और मुतअद्दद व सनद तज़किरावी के खफी मुज़ावत तो कुव्वत पैदा कर से एक वाला का सही ولغيره شو ذات صحيح لدي لغيره دا معنى كده التعدد الطرق ده وجه صحيح شو طرق جمع الطريقة سنة صحيح شو ولذاته ده جاء وجه شو لذاته حسن ده غير وجه التعدد الطرق ولي راشا وصل بلا راشا فكر ترابيات ده خبر موصوف بصفات كمال دراوي لدي اسلام پر استقبال تاسو اسلام پاکستان عدل نشتا ضبط نشتا هغه وخت خلک منضبط او د تحافظ تل راغله شذوذ راغله علت راغله د دې راوي خبر ته ضعیف وایي نبی شه په خبره د دې راوي خبر ته څه وایي ضعیف وایي عدل ختم شوی ضبط ختم شوی یا بسې شوف اتصال نشتا انقطاع علیه السلام شذوذ دې پکې شاذ دې معلل دې وایا د دې راوي خبر ته سوي ضعیف وتوي والبراشمه کدا ضعیف مستعمل مطلوب متعدد او شو روایت ضعیف دې او اساليب دې هر طرف کې ضعیف راوي دې نو دا حسن لغيره شيء حسن شغل ذاتي نشو تجارب نشو تعدد تطرق ويوم خبر قوما اغا ضعيف حسن ترسيگي كراوي فاسد نہیں بنے كراوي فاسد دے یا وزاع دے یا مستحب دے تذک دے اغا چه ارض والمدود کیا نمزے نبی شیخ وقتا كراوي سگے وزاع دے وزع کئی وزع یا مستحب بالکذب دے تتدرو تهمت دے یا فاسد کراوي فسق ہے ندی خبر کا ارسل مضبوط کے دا حسن لغیره کا نرسی وہ بیان شمارا تاسوات یاد رکھو سمے ہوئے پیدا یو خبر دے اضافی ٹول راویان موصوف صفات کمال کراوی سند متصل دے شاذ نہ معلل نہ دے راویان خبر تصویر کی صحیح کرتے پر طالبان کوئی گئے کنا کوئی گئے اور بات طالبان صد محمدی کا مجدد تجربہ نن بل تصمد ذات اعلی مصطفی منازل اور تشابه التوحید اور بار پہ تفیات وجود اسلام سے دارو دار کرنا ہے اور بقیدہ تدرک کرتے سامع مذہب بنی اگر مسلم بقیدہ سے تجربہ متوقع Dalam mana kita? Apakah kita sebagai Nasrani atau Turki? Dalam motivasi yang mana Nasrani Turki untuk menangani? Insyaallah, Allah sudah sedang berkau berjaya insyaallah. Biar dan yang kau menjelaskan dalam jatuh menjadi harta ini. Di mana kita boleh binakan deh? Dan kita malah baru insyaallah.
سكرين نجل سكرينون होता है समझ रहे हैं سكرينون होता है ये बच्चों को देर ज्यादा तकलीफ पड़ता है इन्ना मअल उसरि युसरा इन्ना मअल उसरि युसरा तकलीफ खाला कांदी बड़ा ईमानान ज़ात कुरान का रुद्दा उसर सरा युसर اشتري غير मुझे तो क्यों देखी नहीं क्या अब मेरा किसान से डरा हुई غير मुझे तो कि लालू शाह अल्लाह हो लालू तो खैर इजाजत तो नहीं था वो पता नहीं ಅದು ಬೀಗೇರಕ ಶೂರ್ ಬರಿಕಾವೆ ಬರ್ತಾರೆ ಮನು ಶೂರ್ ಬರಿಕಾವೆ बात शूर नहीं पता शूर कब नहीं नाराजी अगली नतर दोस्तों शूर कब नहीं नाराजी अरे जल्दी लगी ना शूर नहीं नाराजी पर हमारा प्यारी शूर न के और शूर कवे था क्या ना कवे तो कब नहीं नाराजी हाँ लाते शूरदान नफ्स ये लाते तालिबान और लाते हुआ है अगर कंपनी से कब पे लगे हुआ तब उधर से देते हैं उन्हें रसूल कहते हैं माशाअल्लाह बरकत अल्लाह शूरदान ने नाराज लाते तालिबान और नाराज के माशाअल्लाह और बसेशा तो चिट्टूर masuk tanah kita kalau nanti चिट्टूर रावियान मौजूद बसिफात कमाल दरावी की खबर सही नहीं लाती है शो फिर यौनावी और मुत्तसिल भी शादम नबी मुआलम नबी फिर यौनावी अगर रावियान हाफिज़ के लिए फतवी हाफिज़ min kulli बेतमामी जाहिर नला तदे रावी खबर था सभी की हसन जाती हुई हसन जाती के मुताबिक कुदरत मुतल आदलौशी सही ले लेगी शो और कदे यौनावी आगाज सिफात कमाल बुलंदी दा खबर राविया मौसूफ सिफात कमाल बुलंदी या बगी शुरूज या बगी इत्तिसाल खतर दे या हाफिज़त तलेदा या अदालत तलेदे तले राविया खबर ता ضعيف हुई ضعيف के मुस्तअमल बतरूप के मुतअद्दद और जितनी जुड़ेगी हसन जाती की जुड़ेगी की जुड़ेगी हमारे के हसन तवक्कुल में ضعيف रसेगी क्या बसे या भी फासिल तरुते मुतअद्दद वगैरह नबी दा शामिल हो الصحيح لغة ضد سقيم اصطلاحا متصل سنده ربي شرطا की सनद متصل माना जिब्र रावी मज़कूर दियो मतलब शवेल है देना तले आदल फनقل عادل सरा और यो सिफात रावी नसो अदालत याद है कि मुरवत और तकवा और की और तामुज़बत ने नाम लगा अगर दो में ब्रेक और दो कम नहीं यो मुसलमान तो यार ये आदिल जो मुसलमान शो है और बल में ब्रेक और बल कम या हो कामिल उलाका असमरा के आदिल हम जब तामुज़बत ने ना करे कामिल अलमिस्ली कबल मिसलना मिसल समान ए दास जबरदस्त हाफिज इब्न हजर तारीख में नकल करे हाफिज इब्न हजर तारीख में नकल करे नकल को कबल मिसलना अगर कबल मिसलना यानी टूट पर सिफात कमाल ये चलता और बस का सहाबी बोले मैं गैर शुरूज पर कि शुरूज रवान दे उन वला इल्लत बल इल्लत रवान दे और फवाइद القيود ما تصل سنده الى في سنده جميع الرواه وما سقط ساقط بل من الرواه الذي خبرنا يوم درس لا اعتراض عما لا خبرنا ما نمر خبرنا لم يتصل سنده تكون قديش منقطع اعتراض شو منقطع ضعيف या मुअल्लम शो मुअल्लम तदवी की रवान ने इमाम को शेख हदफ करे या शेख और शेख को में हदफ करे इत्तिसाल खत्म वल मुरसल तदवी की इशारा से कि आखिर के हदफ था मुनक़ति हदफ अल्लाह के लिए मुअल्लम कि मब्दा के हदफ था इमाम को शेख और शेख हदफ करे मुरसल तदवी की आखिर के हदफ था मुत्तसिल नशो तो रवान दहले हुक्म और आदत समाना मुसलमान जहां ले मौजूद पर सिफत तक़वा और मुरवत ने और तक़वा इत्तिलाम उमूर मुस्तक़रा के मामले ने और मुरवत इत्तिलाम उमूर मुस्तक़रा और मामले तो इख्तिलाफ बिना खबर का लेबना वले तक़वा पर की निता ये जरूर है मुस्तक़र शरआत पर के
غیر اجتناب القدر ہوئی اور متحد من دلیل اور فاسق اور مجهول کو دل ہوتا ہے فاسق کو ہوتا ہے بڑے فاسق ہوتا ہے یار ایک کرا تو مستقل شرائط ہے کہ اور مجهول ما پتہ نہیں جس کیا ہے مجهول راوی پتہ نہیں تھا مجهول نہ مراد مجهول الاسم نہ مجهول نہ مجهول الوصف ما پتہ نہیں تھا راوی لا ثقل غیر ثقل عادل غیر عادل مولانا صاحب اللہ علیہ محدثین و قبول انوار دور راویان لتقود مجاہیل ظاہر لجلدون کے پاس ہے یہ محدثین قرآن تبور کرنا اغیوی لدحال مختلف معلوم بیا داس راویان نشتا اذا یوم محدث فریض مجهول اذا بل فریض سیدہ دسرا بسکر چک مرا لے گا قیدی رکھتے ہیں انشاءاللہ داس راویان نے کہ یو وتصنوی بل وتمجهول نوی غیر استنوی دسرا بسکر دادا حالات یو مبحث بنا باتی کی بل بخار رکھا اور قولتا ملتمت سوالا کہ ہر راوی راویان نتا ملتمتی ملتمت مانا کہ حافظ ایسا مضبوط ہے ضبط قسمان دے ضبط الصدر سمانا ان يثبت الراوي في الدين كراوي ما أغير سمعه من أستاذه وإذن الذي سدره بحيث يتمكن من استحضاره من شاء جكال دي قادر دي استحضار غير جكال يقوحي لکه ما بولا د فاتحې مثال درکړم یا دی او د سورې یاسین مثال درکړم چې کله د استحضار کې استحضار څه معنا کله په مانځ کې سورې یاسین لولم نن په مانځ کې د دوی مبینه لولم نو دې کولای شي یا دا تاسو ته کې دوی مبینه شروع کا دی ویل شي وحيكون حفظه لما سمعه ارجح من عدم حفظه ما شاء الله حافظ راجح پر نسبت عدم حفظ ذکر هغه ولته ته کولای مالدار نه دی لګولې مالدار علماء د کتابونو راغستري بعض وخت حافظ وي او یې شي تلاوت کوي او یې شي تلاوت کوي او دا وایي شي نو شاته چې فاتحه او سلني غریب الله اکبر نو دا نه چې بس دې بل ارش والطيات ويريږي بدنا لا حفظ به ارجح نجانا دا عدم حفظ سمطلب کچرت معمولی نسیان پراغی غفلت پراغی وهم پراغی دینا اسوک نفرد دا معمولی نسیان نا وهم نا غفلت نا بعض وقت نیش بعض وقت بسری باندے وهم راشی او غفلت راشی نو یو آیت دبل مشابه محضر پر دیرا جنوات دا چې ما وقتی در دروی چې خفیف مصطفت دا غیتا مصطفت ساڑی نری ہوئی بچی خفیف مصطفت دا چې دا حافظه کمزور دا شان دی آغا ډیره لنده او دا آغا نری مولانا سیو دا حافظه مصطفت کلا کلا گاہی گاہی فرق دا کلا کلا گاہی گاہی فرق دا معمولی فرق دا دی دیتا حافظی دا نقصان دا سی ويكون حفظ دليل ما سمعونا بكم حديث الأستاذ أو لذلك أرجح لعدم حفظ أو ذكر دليل الذي خبر أرجح للسبب الذي فلا يضر نقصان رسيد إلى حروف النسيان عروض النسيان نسيان الذي أو صح وهم أحيانا فإن هذا لا يخرج منه أحد لنسوق الناس كذا وهم الصبر الذي انسان لوی محدث دے مطالعہ احفظ الناس دے دا هغه سړی چې تاسو نه پدوره کړی د سوي یو سوال کړی راغی ورکه دی نو ولا په تاسو کې په لاره نو سایه تاسو نو په مینا کې ناسو ډیر کړه بس سایه आवाज او خیر ورته خدای مبارک تفلق تمټولې مستر ګورم دي ګرما بیا صاحب القضاء باندې کې باندې تاسو ورته سو کال پسې د اواز نو دې ته حق احفظ اصباحات کې دوام ان شاء الله اقرا دا حافظ الله چې ضرب المصائب څه انا بدني چې دا حافظه لیکن یو ځای کې ولر دي او تقریر دي تقریر اطلاق شاگرد کو بیدار کرو بیدار بچے کو بیدار اور بیدار دے
تیر دې پیدا دا معمولی عروض د نسیان دا پیسې دوی خبره سورۃ فاتحه کې سړی ګډوډي انسان سورہ یاسین خبر تیار دی روزانه رسال مانځه کې وي او غلطی ته راځي اس پر وایي نو دا نقصان نه دی مولانا صاحب شروع النسیان نسیان ور باندې راځي چې شروع د نسیان راشي وهم راشي کله څنګه راځي ما نه یو څه دې تاسو یو مشهور راوي تاسو ما نه وو بس ما نه دې نه یو خدای پاک او د رسول چې لکسان دې شو अलग तबे दे मोबाइल के नंबर रोज अगर कोई बड़ा नंबर ही बड़ा दावा तौर पर यो में मिला को मेरा का नंबर के मसला यो ना सुबिंदा ना थोड़ा सा खबर कड़े हुए अगर टूर अलग तबे रो बस अगर टूर गलत हुई आप कह रहे हो था ना मैं तो माना मासूदर मानना ना को दिमाग के ये वाला भी तफसील को बताओ दिया मैं वो याद में शुदा देता है मशहूर ना मेरा जो हदीस तक को सलाम वाले वक्त तालिबान दूसरा शागिर्द का हदीस को बुखारी की बेटा दरवे जहन कार बिया होता है आयत शरीफ का हदीस बुखारी में तो अल हासिल दा मामूली गफलत निस्यान दा तमतबत नुकसान न रसाई बीच में खबर है ये बुखारी न बनेगी ضبط الكتاب से وهو صيانته حفاظت لخبر لديه سلسلة منذ سمعه فيه كتاب الأستاذ طويل وصححه أو لتصحيحه كي لما الأستاذ طويل إلى آخر يقول دسر المأخوذ يؤدي منه إلى كتاب المذهب كتابنا الكتاب يقول الكتاب ويقول الكتاب طبعا البخاري أو تاثر لما فسقوا تتراغي بالدوحة بالدوحة كما محفوظ إنما فسقوا لا تمر بجلك لا يؤمن أحدكم حتى يحب اليتيم ويحب لنفسه تكمل وتثبت لك البخاري وتثبت لك البخاري كما سبق كتاب الإيمان سره تعلق كتاب الإيمان برابر मुझे फेरस करावड़ मेरे नजर का हदीस हो मेरे तहरीर किताब और कथा अपन हदीस से जरा बुखारी के लिए दिन में किए हो लगम कि किताब सरदार ने किताब ईमान करे तो बयान की जरा दे मुझे तहरीर किताबत के नबी कुछ खबर दे तहरीर किताबत बयान नबी هذا استاذ سبب पहले हमारा तफसील यानी काफी ने कब दे बोले मेरे माना तफसील के इम्तिहान करना है बोलो काफी ने कब दे बोले मेरे दा ये गले बंदी भी नजर से मारे किया काफी ने कियास बोले ये ना और कियास के मेरे भाई कियास काफी करता है तो एक उसूल के करता है सारे उन्होंने अलग अलग इबारत रहा हुआ है वखार तसीब वह अल-अखफशा या अल-अखफशु तसीब वह जमीन क्या करेंगे तो ये वह अखफशा फिर विसीब वह करेंगे माँ भी प्ला करेगा बाकी सी वह के लिए जमीन खुले दे उतना से चेचो माया उस दाउस नगरे बेकार है نشاد لنا شاربا كخش خرب شارب نظرت الكتاب صيانته حفاظت هذه الخبر نسى منذ سمع فيه وصح بلا أيوة منه من غير شذوذ لا يكون شاذا شاذ ستوي روان قليلة تنسيم الثقة مخالف لجماعة الثقات إذا وصفنا تعريف الروان أو لا علة لا يكون معلل ما فيه علة خفية في الإسناد يا متى كما تجيب تعريفه ذلك شاذ وقطع وعدت بنشوه فهو مسألة مضيبا حسكرا رمان مثاله صحيح لذاته ما أخرجه البخاري سوي في صحيحه قال حدثنا عبد الله بن يوسف إمام البخاري قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم هكذا دلوك وسلم عليه الرواية قال سواء كي قرأ في المغرب بالدور وهو صحيح لذاته لك سند متصل يوعد نشطة رابعا طول عقلاني أو ذابتين شاذ الملك ولي شاذ سلم الحديث معارض تسلم معارض نشطة
معلم نه دی ځکه علت د علت ممکن شي او دا د حکم سره مولانا صاحب دا معلوم کې نو خبره آسانه شي اوس پرون موږ وایي پرون نه وایي چې مرفوع موقوف او معقول کیا دی دا یې حکم څه دی نو هدا توصاو آیا دا مرفوع کې دی موقوف کې دی دا راویان د چا د مرتبه راویان د صحیح د تدوین مرتبه وکړي آیا دا مشهور حدیث غریب څه حکم دی دی باندې ټول احکام دی باندې نه دی مبحث نه ټول باندې کدی د صحیح ذاتی کی راځي دا غریب هغه حکم شو کدی په حسن ذاتی کی راځي هغه حکم شو کدی په ضعیف کی راځي هغه حکم شو ټول چې څومره اقسام دي د جنین تقسیم ته به مراد حکم باندې غریب بدن ته سره دا غریب دی خو ورسره د کومې قبیلې نه دی صفات تراوی کم دی دای ته برابر نو پرونی او د نننۍ وروسته چې څه به نه روان دي د ټولو دا مدار ولي شي وجوب العمل به بإجماع المحدثين والمفسرين والفقهاء فهو حجة من حجج الشرع فلا حجة فإذا تختلف مراتب الصحيح بسبب تفاوت الاوصاف المقتضيه للصحه فذلك الدرجات بعد صحيح ذاته غير مضبوط بل داخل العادي بل صحيح وقبل مثل درجات جاء اوصاف مقتضيه للصحه غير مضبوط جاء اوصاف مقتضيه للصحه لازم ترجع حافظه خود طول مضبوطه ولا حافظه لكن ما مقارنه بل حافظه لكن يو عادلات وجودي ويو غير بلشان منتقل المشتبهات لا نسأل مكروهات التنزيلية لا نسأل يو أنا منتقل مخيرا نو تختلف مراتب الصحيح فسبب التفاوت تقال أوصاف في ممتدل صحتي لكن أوصاف كاملة الدين لكن الكامل وما يكون رواه في الدرجة العليا من العدالة والعدالة أولا درجة وتثبت وفي صفات توجب الترجيح لا أصح مما دونه كما ذكر الحافظ ابن حجر في شرح النخبة مراتب الصحيح مرتب وتفاضله بكم صحيح أفضل كما غير ذلك ومن المرتبة العليا للصحيح ذاته ما الخبر الذي اتفق عليه البخاري ومسلم البخاري ومسلم كم حديث البخاري ومسلم دوارو كده نو دا کم یو مرتبه کې شو آیا دا صحیح لذاته دي مکمل مرتبه کې شو ولې دې شرطونه به بلک شرطونه د صحت او بل ما یا پرونه خبره کوم دا ترجیح په اعتبار د صحت دا ترجیح په اعتبار د صحت دا مطلب نه دی چې په دې حدیث په عمل کوم ما پرونه یو حدیث راغلی په بخاری مسلم کې او مبیح دی او بل دلنا فصحت کمزور دی صحیح لذاته لی محرم دی جب غیر ترجیح نظر بشه ترجیح یا وجه ذکر کیږي ترجیح خلق راځي ترجیح یا وجه ذکر کیږي چې هغه کومه عمل معنا سره د صحت مله اوس مستند احمد روایت دی عام صحیح لذاته بخاری مسلم والا دی صحیح لذاته دوار محرم یا دوار مثبت یا دوار سره تعامل د امت تو باندې کی تو پرې دی یا دوار او په قرآن دی نو بیا بخاری مسلم والا ترتیب ډېر وجه یو وجه نه متفق عليه البخاري ومسلم بيركم يوشو من فرض به البخاري کی اشتراک اور مسلم بخاری کی اشتراک اور مسلم کے بخاری شرط المسلم سے امام بخاری کا ہر شاگرد اور استاد ممیز کے ملاقات شرط ہے جنہیں شاگرد پر خپل استاد سره ملاقات کړي امام مسلم وینا چې زمانه یو الهام کیتا دا متصل زمانه یو الهام څه لري دا متصل زمانه یو دا متصل زمانه ولې چې زه تعامل نه نقل کیو زمانه یو معلومی دا چې ورته دی امام بخاری وینا معلومی کې خبره پتا و متفقه لګي چې ملاقات شي ولې ډېر کړه یو شاګرد یو راوی او دا شیخ زمانه یو ملاقات شي
والشرط ما مقارنة من فرد به المسلم بصرف مسلم کی اشتاق اور بخاری کی اشتاق دریم ما كان على شرط الإمام البخاري مسلم فالشرط وقيل لم يخرجها وصفة الكتاب في الإسلام هذه شرط برابر سرورم في النم أغلي بشرط البخاري له أو أنا نراوي فكم أغلي بشرط مسلم أنا نراوي أو ما صح عند غير إمام من المحدثين هو صحيح لكن ابن حبان وبشرط الشيخين وبشرط الشيخين نبي سرورم نمبر 3 lalu bagaimana dari sehat dia dari tadi Qutbib Hasan lidati ta'rifu al-Hasan lughatan min al-husn jaman tabi atau istilahan maka mawsufan bi sifat sahih walakin khaffa az-zabt faqat ayo agad dikala Cristiano dari agana abila kamzor shay'in yani jami' da huwa da bi khabar tara umma خبر جامع لشروط الصحيح لذاته غير ان ضبط بعض الرواة خفيف مثاله ما اخرجه الترمذي قال حدثنا قتيبة وحنان ومحمود بن غيلان تريوا وصلات الترمذي قالوا حدثنا بكير عن سفيان قال وحاكم تفسير الترمذي كراشي قال وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن محمد بن الحنفية عن عبير رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم قال مفتاح الصلاة الدخول وتحريمها التكبير وتحليلها التسليم. dapat dimiliki alawan yang قريب. أنت بقيتون تفسير روما هذا الحديث حسن لذاته ولي تقول له يا سيداتي مگر عبد الله ابن محمد بن عقيل كده فإنه خفيف الضبط هذا في شيء فقط كثير خفيف الضبط ده لكن الحافظات بالكلية ظاهرة الحافظات بالكلية ظاهرة في أخوة ضعيف تلاشي قال الترمذي في شانه وصدوق صدوق رشدون يعني عادل وقد تكلم فيه بعض أهل العلم من قبل حفظه كلام في بذكر بعض العلماء قلنا بعض من قبل حفظه من ذلك سوى من مداخلة سبب حديث القراوي غريبان من قبل حفظه لفظ كلامه هذا خفيف الضبط قبلنا أو كوي سيء الحفظ كما تبدأ حمل المتقشف من قبل حفظه لفظه سوي من قبل تكلم فيه من قبل حفظه داخل في متقشف قبلنا هذه استدلالة أنا نضيف إلى أو كتبت فلان سيء الحفظ يتكلم فيه العلماء من حفظه بأقبل الضعيف ذيك الدول خبر شيء وبعض أهل العلم راغي لا بس أول ما كنا بنتجارة قبل دام يمكن تخفيف الضبط حكم سريع وكالصحيح في الاحتجاج به अगर के दाखिल बकुवत के काम दे दाखिल बकुवत के तो बस सही ले जाते ही और हसन ले जाते ही मुकाबला रशी हम बस सही ले जाते ही तकलीफ हो ولو هذا المراتب يبذل بعض نعرف نصر الإخوة لو نزل سجور بجمع فإذا هو قلوبنا نقد تقدم بها جواب नहीं جواب कब देना ये जवाब बनाना है बना कोई जवाब ला देना है ऐसा लगा तो कहीं अरे वाला बाबा हाँ कम देने से صحيح ذاتي قدر في احتجاج به اگر جلاغنا كم دي فقوت کے ولا مددم مراتب دے تجا حفظ تدبر تیر رکھتے تجا حفظ اجتهاد دے تجا حفظ تاغین دے حافظة بالكليات دائما الصحيح ذاته والحسن لذاته كطرق متعددة
اسانید د دې په سبب د تعدد د اسانیدو یا قوي شو او پورته کړل درجه حسن نه درجه صحیح تا د دې وجه نه جریح ورته وایي د دې وجه نه صحیح جریح ورته وایي صحت په اعتبار د تعدد د طرق دي ذاتي دي ويا بك مثاله ما أخرجه الترمذي من حديث محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. أنا كلامي ومثال لك والحسن شو المسواك فبدي قالوا كي المسواك كون فكارهم توضل فكارهم أقبل بابولهم كذا تلك مثال لك فجميع رواة ثقات ومن محمد بن عمرو فقد ضعفه بعض المحدثين من جهة سوء حفظه ولذلك لا جهة بدلان الصحيح والحفظ بين الشباب يا ضعيف من قبل او من جهات ما يبيه يحافظ من كل وجه ظاهر لنا لك حفظ ترجيح الاصطلاحات كما ما قالوا وقت تكون من جهة سوء حفظه مدخرات لا اصطلاحية الفاتحة اصطلاحية الفاتحة لا تعرف من جهة يا من قبل ذيك حكمة الشرع وهذا الحديث حسن ولكن تعدد الطرق كما قال الترمذي وحديث أبي سلمة عن أبي هريرة وزيد أو زيد بن خالد النبي عن النبي صلى الله عليه وسلم عندي صحيح لأنه مطلوب من غير وجهين يا رشاطة الترمذي كما استلالير الرازي من غير وجهين من غير وجه بيجي وجه ما ناقص كل وسنة من غير وجه المنازل من غير وجه واحد ويوصلت منقول ندي بلکہ بڑے ہونا من غير وجه المنازل سکم جاوزی ويوصلت منقول ندي بلکہ بڑے ہونا ساری زمان خلاص ہے من طرق متعددة وربسيرا حكم الشريف أعلى مرتبة إلى حسن لذاتهين أو كم للصحيح لذاتهين حسن وجرشو لقد هذا طرق متعدد إذا طرق متعدد صحيح لذاتهين كم دي باحتياج بشان صحيح لذاته شو أقل في قوة كده كم دي الحسن لغيره تعريف هو الحديث الضعيف الذي تعدد طرقه بقى يا متعدد تعدد طرقه أو يا تأيد بما يرجح قبوله يا تعيد فلا وجه حاصل لجداغه قبولية التركيب والغير لقد هو التعامل به يا أوفق بالقرآن لي نبي شيخ رمضان ما وقت سبيل شيخ ضعيف مستعمل فطرق متعددة وشدة جولي لك حسنة لهذه يوالي طرق متعددة لدي ذنبلي وجلين ترجيح كيريشي أو تأيد يا ضعيف مؤيد شيء فداسة قرينة يقبل للترجيح والغير لك ما سوي تعامل أمته أو فقبل قرآن دي فإذا الحسن لغيره هو الضعيف لكن بشرط أن يكون ضعفه إما لسوء حفظه رواته يا انخطاف سنته يا جهالة فرجالك لا ضعيف يرتقي إلى درجة الحسن بسبب تعدد الطرق يا تأييد مرجح أو بسبب فسق دراويدي كذب دراويدي تهمت دراويدي لا يكون حسنا وإن تعددت الطرق بخشوة ما كذا مثاله ما رواه الترمذي من طريق شعبة عن عاصم بن عبيد الله قال سمعت عبد الله بن عامر بن ربيعة عن أبيه أن امرأة من بني فزارة لقيت نكاح رجع سرفت دور عليهم ما ركبا عليهم وفرمى النبي عليه السلام ألذيت عن نفسك ومالك بن عليه تقبل نفس أو ضمان نصر جهيز بكنا دون عليه بيقول فأجاله لك جاهز نعاسم ضعيف لسوء حفظه من قبل سوء ميونه سمع لك لسوء حفظ مرباطا ومع ذلك حسن له الترمذي هذا الحديث الترمذي وتحسن به لمجيئه من طرق متعددة كما قال الترمذي وفي الباب عن عمر تقص رواية علينا وعلى عمر نمضي أبو هريرة نمضي سعد بن سعد نمضي أبو سعيد نمضي أنس نمضي عائشة نمضي جابر نمضي أبو حدد الأسلمي نمضي حديث عامر حديث أو أغيك مراوية كمزوري أولا تقبل الباب كده ما هروي مقا
أمراش إن شاء الله نو حسن حكم يجري أدنى بمرتبة كده حسن لذاته هنا ومقبول الذي يحتاج به كتب كده ضعيف ده وأمس كان وزبية ضعيفة طرق متعددة له ضعيف ده نقول بيا حجة في سجابة طرق له أو يادة بل مرجح توجه التعيين من ذلك خلاص يا حضرات والمسيرة الضعيف تعريف الضعيف لغة بالتعبير اصطلاحا ما لم يجمع صفة الحسن إلى حسن شرطنا الفكري بفرض شرط من شروط إلى حسن شرطنا الاستشاهد أن يكون راوي من رواة فاصلا لا قسم كرامي فاسد تدفق التعاقد الطرق راشي في حسن لغيره كدرسه يا كاذب يا متهم بالكذب يا سيحب يا سند مقتدر يا خبر شاذ يا معلل مثلا ويتفاوت الضعيف بحسب الشدة ضعف رواته وخفته. تجاكي قسم زياد تجاكي كم دي سوق كاذب لي سوق متهم بالكذب نو كاذب خراب شو متهم درجه خرج بتهمت تغيير के जरूर नहीं मालूम वह मुद्दई वह मुद्दई किया मुख्तलिफ अक़साम है والتفصيل الشام مثاله ما أخرجه الترمذي من طريق حكيم الأسرى عن أبي تميمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أتى حائلا أرسل حائلين على الجميع وسلم في حائلا وامرأة في ذكورها إلى كل قرية إليه وتتركه الله للمسلمان مساجد يا كاهن لراعي فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم قال الترمذي لا نعرف هذا الحديث إلا من حديث حكيم الأسرم حكيم الأسرم نقل كيدة أبو تميمة هجيمنا ويجب حكيم الأسرم ضعيف دي حكيم الأسرم ضعيف دي أو قرأ دقة بمتفرد بالمرغري في الساعة عن أبي هريرة ثم قال ضعف محمد إمام الترمذي ضعيف كرزول الإمام البخاري محمد الإمام البخاري مراد لا حديث من قبل إسناده لأن في ذيك سنة حكيم يسرم عليه وقد ضعفه المحدثون منهم الحافظ بن حجر فيه لين تضعف لفظها نور بقدي لين تصل قيومها والبصير الشام وسادسا مراتب ضرورات كل مراتب حكمه اختلف أو في العمل به توقف ذلك العمل ولكن توقينا والذي عليه جمهور العلماء أنه يستحب العمل به عمل بمستحب له ففضائل الأعمال وده أنا ضعيف مولانا سيد عمل به كم ضعيف ورد مؤيد نبي أو ده كم ضعيف تعدد طرق نفيك كم ضعيف طرق متعدد شو يا مؤيد ومرجح راغي أبي حسن لغيري ولا رسيل نبوي شيء فقط أغلب كذا رسيل حسن لغيري تمنتو شو لا أنا ضعيف جاتو تعدد طرق نشتا لا أنا ضعيف جاتو ما تعدد طرق نشتا وسيلا أو مؤيد ومرجح نشتا لو فأغرى عمل مستحب ففضائل واجبنا عمل بينش ثابت دولي عقيدة بينش ثابت دولي نفس عمل بينش ثابت دولي صرف استحباب بثابت دولي فضائل في عمل كل شيء قم بشروطين مثل بعض الحضرات يقول كذا دي كل فضائل بعد بعمل صرف ومستحب وفضائل في قوما أو ذلك التيار مسيح بعمل يرون مستحب كنا وجود كده لابنسي لما أقول ليس على ذكر ضعيف جاتو شيء مقيد مرجح نبي أو تعدد طرقه تطبيق ما خبر ذكر ضعيف جاتو مايا تعدد طرقه أو مقيد ومرجح ضعيف تعدد طرقه أو يا مؤيد ومرجح راعي أبرا تقيم مؤيد ومرجح سلام نبي هذا جاد الدرسي لحسن لغيره تديتا حسن شو لغيره دامانا إذا حسن ذات ينالي الذي مؤيد مرجح لوجنا لي كذا تعبد الدرسي أغيب عمل سابق نفس عمل لا ولي أرى يومي فلا يمكن مستحب بشروط ثلاثة وهي كما يلي أن يكون الضعف ضعف غير شديد جوشا ضعف سريرك أو ضعف كم يوم راوي
वज़्ज़ाअ दे, काज़िब दे, मुत्तहम बिल-कज़िब दे, फासिक दे, मुस्तहब के पैमाने नजर का तायो ज़ुल्म बगैर शदीद तो ज़ुल्म शदीद हो वाया कम हो दे रावी काज़िब याद रखिए रावी सरे काज़िब या मुत्तहम बिल-कज़िब दे या सरे का फासिक दे तकरीबन ने बताया लो क्यों बल्कि बाद उलमा का तदरीब के सब मुश्माल वेब शर सरे درج بيدا حديث تاني لأصل نجباري بعمل أصل سر نفس عمل بدل بالحديث تمالوميه دي بصرف فضائل كبير دي لا أغلان دي داخل سبب دي صرف فضيلة تري نفس عمل بي درج بيدا حديث تاني دي أصل معمول بهنا سبب نفس عمل بالحديث معلومي فصحيح ذاتي بعدين دي بداغلان دي سر دي بصرف فضيلة تبارك يعني أصل عمل مسابق بدليل صحيح هاي نبدأ ضعيفة دي بدل فضيلة عمل تبارك ودريم سر اعتقاد بدل عند العمل بذلك الزعيم شهور تدين النبي صلى الله عليه وسلم لا وجزمان بكذا في عمل حديث ولد يريشي راوي نغلطي علينا راوي كمزور راوي بالكل حافظة ختم شبدا وأسنا راوي نغلطي علينا سو شرطنا شو كم وایا یو دا چې په د باندې سمې وي ضعف شدید دی وایا ماته وایا ضعف شدید دی به مسوي دې باندې یو خاصه لاندې وي نفس عمل په بیا ثابت وي قبل صحیح دې مسلې فضیلت لپاره دې چې عمل پکې جرم باندې چې پیغمبر مبارک قول جرم باندې نو دا ضعیف چې دې حکم شو ودا لکم ضعیف دریم ځل کې راځي دریم ځل راځي بلکہ سرور تکرار ہوما لكن یہ ضعیف مولانا سے ہو کہ مقید مرجحی غیر میں ہو عائشہ بس تعدد الطرق لی او تعدد الطرق راځي ويدرا کبه حدث جمال نو دغه بعد خلک وي کتاب ضعیف دی کتاب ضعیف دی فضائل کې عمل کول شي نفس عمل کې ساده سړیا هغه ضعیف تایید د مقید وسره دی هغه ضعیف تعدد الطرق لی اداره المنصوص عمل به ثابت وي بلکې دا بلستان نورم دې تار دا نه مستقبل استقبال فضائل کې عمل کول شي ذوق حضور فعل شدید او راوی متعب بالتذب دې فاسد دې کاذب دې بیا په فضائل کې بلا فضائل کې نه مو وإذا تجوز رواية من غير بيان ضعفه وظهورها فابتدأنا ضعيف يوم بيان نوع ويرى بشروط ثلاثة وهي فيما يلي موضوعي بني بعض العلماء موضوعي ضعيف قسما نشمال موضوعي بني أو كذا موضوعي نويبة موضوعي لك فإنه لا يجوز روايته إلا مع بيان وضعه ده موضوعي رواية فخام خارج ده موضوعي خلق ده نسال بل عقائد سلف التعلق ضعيف رواية عن عقائد تعدد الطرق وراشي كم في عقيدة نسال عقيدة فقط عقيدة فقط دي بيعمل فقط إن ثابتين دريم نبي بيان الأحكام الشرعية في حلال وحرام سلف التعلق حلال وحرام وضعيف حديث أجر تقايد تمرتين تطبيقه لنا يعني يجوز رواية في المواعظ والترغيب والقصص وما أشبه ذلك فالتأمين قسم من التروي فكم موضوعي وغيره لكن مسابقة قبله إن شاء الله سبب قضية الانتقالات مديره ويأتي إن شاء الله ما شاء الله وصلى الله على مولانا